سلامونه د سوشل افغانستان درنو لیدونکو په دې هله چې ټول براترک وروغ یاست د صحت جامه و پرتن ولري خوخي به مو په برخوي درنو لیدونکو د ځل کونل مرکز صدابات خار د برېښنا ریاست ترغلیو ترسو یو لړ مشکلات له خاغلی رئیس صاحب سره شریکو حل لارې او د استاسي د پښتني ځوابونه تاسو کولای شي په همدغه مرکه کې را سره ترپایا واوري تعقیب کوي چرته بزینه په پیل کې رئیس صاحب تاسو ته ستړي مشو خرغلاس وایو السلام علیکم خمنانه مهرباني څنګه خی خیر الحمدلله رئیس صاحب په پیل کې درنو لیدونکو ته ځان معرفي کې ډیره بخوي زما نوم حاجی شعب الدین د اور می یاسر حاجی دی او د کونړ ولایت دنګام لسوالای مننه رئیس صاحب تاسو راتوي د برېښنا پړه باندې خو ډېرې ستونزې وي ښاریانو ډېر شکایت کوو برېښنا پارچاوي بې اندازې زیاته اوس څومره کار شوی د برېښنا لپاره نو په عموماً کې خو مونږ چې کله راغلي وو د دې نه مخکې چې څه شي وو هغه خو د مخ و خبره ده مونږ چې راغلي ان شاء الله مونږ خپلو ښاریانو ته 40 ګنټې برق دغه کړی ورکړی دی او دا خو بیا هم پکې تخنیکي ستونزې راځي خامخا یا ګنټه پارچاوي په بازي کې لري راشي یا دوه ګنټې پارچاوي راشي دا خامخا دغه کیږي ځکه چې ښار ډېر دی لوی دی او زموږ برق کمزور دی دوه میګاواټه برق لرو مونږ د ټولو ښاریانو ته مونږ دوه میګاواټه برق ورکوو نو خامخا دا یو څه ستونزې به لري خو عموما مونږ ټولو ښاریانو ته ان شاء الله پوره برق ورکړی دی چې ستونزه نه لري بالکل دلته څلور ناحیې لري تاسو څو ناحیې ته برق ورکړی نو مو خو تقریبا دا دوه ناحیې فعال دي خو کوم د دغه نه لاندې د تورچین ښکته دا کومه ناحیې چې ده نو دلته برق نشته ری امکان لري دا برق ځکه دا دوه میګاواټه برق دی دا ډېر کمزور دی حکومتي دوایر هم ډېر دي او دلته دا کلیم ډېر غټ شوي دي نو نور په توان کې زموږ دا ظرفیت نشته نو چې موږ چاته برق ورکړو ان شاء الله د ښارینو ته موږ مکمل برق ورکړی دی فراتلونکي کې داسې پلان لري چې نږدې ولسوالو ته تاسې برق انتقال کوي ان شاء الله پلان خوشتره خو اقتصادي مشکلات تاسو په خپله باندې نه اقتصادي مشکلات دي ډېر زیاته نو دلته منډه کور کیبل یو برق جوړیږي و میگاواټه برق ته نو وسو کیلو واټه نو دا برق ان شاء الله د جوړېدو په حال کې ده خو وس یو څو مشکلات نو کار په زندیدره ده کار ودرېدره ده اراده هم شته ان شاء الله عدالت د اسداباد برېښنا کوټ او د دې ترڅنګ د مناګي برېښنا کوټ لرو دغه څومره برق تولیدوي نو اوس خو په الحال زمونږ د مناګي برېښنا کوټ چې کوم دی دا 2 میگاواټه 2.1 میگاواټه برق تولیدوي او بل د منډکور هغه چې دی نو هغه 2 کیلوواټه برق دی نو هغه م څه ستونزې دي هغه هر شي اقتصادي مشکلات دي نو هغه من ان شاء الله کار خبرم د مرکز سره شریکه کړې ده خو په الحال په کار نه دی شروع څه کار پې شروع شوی خو بیرته کار ودرېدلی دی کوچیرته دغه دوه برېښنا کوټونه کار فری دي آیا تاسې داسې اسانتوي له ځان سره لرئ چې ښاریانو ته بیا برق ورکوي دا ستونزه مرکز سره شریکه کړې ده خو په الحال مونږ دا د ستونزې حال دلته نشته مرکز سره هم شریکه کړې ده چې برق لاړ شي نو بیا دلته اسانتیاوې بیا مشکلات لري نشته ری اوس په الحال هغه د تیر حکومت لوړپوړي کم چارواکي چې وو هغې ته د برق بیلونه پاتې یعنې هغه هم ترې اخیستې دي او که نه اوس هم د برق بیل پرې پاتې نو مجموع کې چې کوم لوړ پوری چارواکي وو چې هغه جنرالانو هغه پخوانی د شورا سابقه وکیلانو دا غوونه منګا غشتي دي په 2% په پاتې هغه په دې معنی نن تاسو شاهدانو چرالې موږ مجلس ترلوده په دې خبر معنی هغه بس ملګرو ته مجاهدینو ته مې وظیفه ورکړه یو خاص مشخص کورو ملغب سوار شي پیسې تعویل کړو ان شاء الله تعویل کړی دي ځینې خلکو شکایتونه کول چې دغه تیرې 2 میاشتې چې دي په دغه کې د برق بیل یا پیسې زیاتې راغلي دي دا حقیقت لري نو دا خو کمپیوټر نظام دی دا خو موږ دلته دا پیسې دیو پسې یونټ نارتو چې موږ دیو پسې دلته پیسې ارتو دا به نو د مرکز نه راځي د مرکز کې چاپ کیږي موږ دلته بیل نه راځي او د دې یونټ هلته ځي یونټ چلته ځي هلته کمپیوټر نظام دی هغه چاپ کوي د مرکز نه راځي دا خو زموږ صلاحیت نه دی چې دیو پسې موږ یونټ ورتو دا خبره بې بنیاده ده دا حقیقت نه لري
بالکل رئیس صاحب، دلته د سید جمال الدین افغانی پوهنتون لیلا عموماً کې پوهنتون وایو، غټه ستونزه یې په تیر حکومت کې د برق ستونزه وه، دلته کمپیوټر ساینس پوهنځی لرو، د اسلامي عمارت له راتګ سره دلته تاسې کوم پلان لرئ دغه پوهنتون ته چې برق ورکوي؟ ستونزه هم درک کړی انشاءالله، په پلان کې لرو چې دغه یو ترتیب جوړ کړو انشاءالله. لکه مثلا همدغه برېښنا کوټ یعنی کونه جنتری کوم برېښنا ته برابره کوي؟ نه، هم د دې نه به ورته څه ترتیب برابرو انشاءالله. پلان کې مشته چې دغه پوهنتون ته موږ برق برابر کړو، پلان کې لرو. د انتقالي برېښنا په اړه راته ویو، څنګه دغه انتقالي برېښنا په تیر حکومت کې منظور شوې وه چې کونړ اسداباد ښار ته به راځي، او د دې تر څنګ د مرکز اړوند کومې نژدې ولسوالۍ چې دي دغه ته به هم انتقالېږي، څنګه دغه په نظر کې لري؟ وکونه نو دغه خو مونږ په دغه کې او په معلومات لرو د هر څه نه، خو بیا هم د مرکز کا دی نو په هغه کې مونږ غږېدی ځکه نه شو چې هغه صلاحیت د مرکز دی. که اوس مونږ څه خبره وکړو نو هغه صلاحیت د مرکز دی، هغې به پرېکړه کوي چې څه وخت کار شروع کړي، څه وخت بودیجه برابرېږي. بانک جهاني هغې مثال کې دغه لري، نو په دې باندې مونږ داسې زیات وضاحت نه شو وکړی هغه مرکز کار دی چې څنګه کېږي. رئیس صاحب، په تیرو شپږو میاشتو کې څومره عواید لري، څومره په د تیر حکومت په پرتله ستاسې عوایدو کې څومره زیاتوالی راغلی؟ په مننې سره، نو زمونږ خو مخکې لکه تیر حکومت چې کوم نو هغې په یو دوره کې 3 لکه روپۍ عواید د یوې دورې ټولول، مونږ د یوې دورې 3 شپېته لکه ټولو، نو 3 لکه 1 لکه اوس 3 شپېته لکه روپۍ. نو دا فرق راغلی دی، دا ډېرې کولېږي. دلته وجه څه ده؟ شفافیت مخکې موجود نه و، اوس رهبري ښه ده. وجه دلته څه کېږي؟ ځکه چې پخوا هم همدغه بل ټولېدو، اوس همدغه بل اخیستل کېږي، دلته وجه څه ده؟ نو اصل خبره خو دا د رهبرۍ خبره ده. هغه رهبري داسې وایي چې هغه ټول خو شفافت پکې نه و، ټول غدر و زورواکو ته برق اسې چلنو، زورواکو نه چا نه بل نه شي راغونډولی. آن چې دلته ما داسې راپورونه واورېدل چې برق پاتې قطع کړ، نو هغه وکیلان چې دلته برالو د دې مامورینو غریبانانو دلته به بې عزتۍ نه کولې، دا به په لغتو من وهل. نو داسې حالو د یې نه شو کولی چې د هغو خلکو نه په ازادانه باندې خپل بل راغون کړی وی، دی محکوم و، دی خو مامورینو دی خو دی څه دغه نه ورسه طاقت و سره نه، او زورواکي چې کوم هغه ټول دی سره ملګري وو، نو دی نشو کولی چې دغه زورواکو نه لوړپورو چارواکو نه بل په ازادانه توګه راغون کړی وی. نو د دې وجه دا کېدای شي چې دی نه مونږ اوس په بل نه راغونډو، مونږ ته هغه تیرې پیسې واخیستې، اوس مونږ برق چې ورکوو پیسې تې اخلو، نو اوس هغه خلک نشته رهی چې هغې به په خپل طبیعت باندې ځان ته لیونونه غځول، او بل غریب ته برق نه و او زورواکو ته برق و، نو هغه هغه مونږ مخه مکمل نیول دی انشاءالله. نو شفافیت به خامخا راځي، او مونږ په دې باندې وعده دار یو، د قوم او د ولس دا وعده ورکوو چې انشاءالله څوک به غدر ونه کړي د خیر سره. رئیس صاحب، دغه کومې ادارې حکومتي ادارې دي دغه 40 ساعته برېښنا ته اړتیا لري، لکه روغتون شو، دغه ته مو څه کړي؟ ځکه اوس خو برېښنا یو څه حل شوې ده، خو بیا هم لږې ستونزې لري، نو دغه دپاره پلان څه دی؟ نو مونږ خو د صحت په رابطه باندې چې کوم دی، نو ما د ټولو کارکوونکو ته ویلي دي چې په ټول ولایت کې به برق کمزوری کېده، یا برق تخنیکي ستونزه راتله، او یو په ټول نه چې ټول وو برق خو نیمګړتیا کم راته، نو صحت ته به اول نمبر وي، نو بیا به نورو ښاریانو ته، ولایت ته، امنیه قومندانۍ ته، دې ته پر کېږي، خو اول به صحت ته پاره دغه کېږي، ورکړی کېږي انشاءالله. او چې بیا برق د منځه ځي، نو بیا انشاءالله صحت په دغه باندې دغه شته، د امکانات شته. رئیس صاحب، په وروستیو کې به د درنو هیوادوالو بیا لیدونکو ته خاص پیغام څه وي؟ نو ما د ټولو هیوادوالو نه عموماً کې بیا د کونړ د ولسونو نه، بیا د ټول افغانستان د ولسونو نه، زما دا هیله ده، دا مې ته غوښتنه ده چې موږ او تاسو خپلې مټې راووهو، او دوران وطن، دوران افغانستان، دا ویجاړ افغانستان، دا موږ او تاسې نور جوړ کړو، او نه داسې چې د بل د ګټو دپاره موږ څوک استعمال کړي، یا د بل د ګټو دپاره موږ خپل هیواد استعمال کړو، یا خپل هیواد وران کړو. راشي چې د خپل منځي بې اتفاقۍ نه، او د خپل منځي د اختلافاتو نه لاس غونډ کړو، او خپل افغانستان د خیر سره آباد کړو، خپل افغانستان جوړ کړو.
ځکه چې موږ او تاسو اوس وګورو په ټول افغانستان کې داسې یو مکمل برق نشته، یو ولایت کې نشته چې هغه ته ټول یو ولایت د دې برق نه مستمیلی. نو زما د ټولو هیوادوالو نه دا هیله ده، دا مې ته غوښتنه ده چې راشي د خپل وطن او د خپل هیواد په اتفاق او اتحاد سره جوړ کړو. ډیره مننه رئیس صاحب په خپل چارو کې بریالی اوسي، او مننه په دې چې په دومره مصرفیتونو کې دي زموږ غوښتنه ومنله او مرکې ته حاضر شي. ډیره مننه. مننه، مهرباني ستاسو نم. ډیره ډیره مننه چې دې وخت کې تاسو راغلي او موږ نم دغه د حالات مطابق پوښتنه وکړه. ډیره مننه، مهرباني. مننه، ډیره مننه. درنو لیدونکو د سوشل افغانستان په دې هیله چې برکمو تر پایه تعقیب کړی وي، هغه ستونزې چې د برېښنا په برخه کې وي حل شوي به وي. له تاسو ټولو مننه. زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ ترڅو تاسې نوي او تازه ویډیوګانې او تازه معلومات څخه خبر شي. ډیره مننه، بریالي اوسئ.